السلام علیکم ستاسو د پاره ماډرن هانډی کرافټس نه ابي تاسو ته شال نه خایو ډیزاین نه بګه مختلف دي او تلاس کار شه ده هند میډ او جوړ شه په کډای باندې ده او لاس کار مکمل کپڑے پکڑے جوړ شه ده لپاسه به موږ د لاس کار هند میډ کار کړی ده او دې کې ډېر ښکلي کلرونه تاسو ته ملاوي دي شي تاسو کته وی شي دا وګور د سپین کلر دی بکی ډېر ښکلي کار پیشه ډیزاین کار پیشه ډېر کار نه خو بارډر دی او منځ کې واړه واړه ګلونه شي ډېر ښکلي کلر دی کار پیوم ډېر ښکلی نایابه کار شوی دی او دې کې رنګونه ډیزاین نه تاسو ته مختلف ملاوي دي شي تاسو به اوس یو دانه کولاو تاسو ته بخایو دا وګورئ په دې کې دا غټ بارډر دی سواتی کار پیشه دی مکمل بڑا بارډر دی دا ڈیزائن نہ بتا سکتا مختلف ملے گی ادھی کپڑا نرم کپڑا دا او کلر نہ مختلف تھی پیور وڑائی دا ہول سیل میں ہم تاس تا ملے ویدیشی پرچون ہم تاس تا ملے ویدیشی او ہینڈ میڈ کار بھی شید دلاس کار دے کپڑے پکڑے جوڑا شید کڑی بانے او دے لپاس منگ بانے ہینڈ میڈ کار کرے دے او لاس کار دے مکمل تاسو کتے بھی شید دے دا گوڑا دا کلر بکی ڈیر پلے نایا با کلر سے کڑائی بھی رکھ پخ کلی تار بانی کری دا او کلر ہم دے کلی نیا با کلر دے پا دی کے منس کے مگلی نشتے او ٹو سیٹ بارڈر دے دا گو دا گرے کلر دے با کی رنگو نم پا دی کے دیر کلی کلر شتا او کار پی ہم دیر کلی نیا با کار شیر او ریٹ ہم خواہ مناسب ریٹ تے تاس تا ملے ہوئی دے شکیش ہم ڈیلوری او چا تا با کاری پس کن مال لامبر شتے تاس پاری بانی ربی تک کولے شیر تاسو به هر ورځ نوې نوې ډیزاین ملاویږي دا ګور دا اوس هر یو شال به تاسو ته کولاو او کپڑا د کړه تاسو ته پته لګي دا ګور دا کلر به ډېر ډېر ښکلی کلر شي او کړای هم ډېر ښکلی نه یوه کړای شي دې او سر هینډ میډ کار شي لکه ماشین هم نه دی او کپڑا دې سره بل کنه او کرم دې وړی دا فیور هینډ میډ وړی دا ریٹ بتا سکتا مناسب ملے گی جی روزانہ بتا سکتا نئی نئی ویڈیو نئی نئی شال نتا سکتا مکمل ہینڈ میڈ کار بھی شیئر دے رہے دا کلر ہوگا دا کلر ڈیر کھلے نئے وہ کلر